السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته امید لرم چې تاسو به راته روغ روغ او جوړ سئ زه میرشدین شینوار یو ځل بیا له میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل څخه ستاسو په خدمت کې یم په نن ویډیو کې مې ان شاء الله ستاسو دغه طریقه دوره خیم چې څنګه موږ تاسو کولی شو چې موږ تاسو په خپل موبایل کې د پکسل لیب پښتو یا د پکسل لیب اپلیکیشن په واسطه موږ تاسو یو تمنیل جوړ کړو نو را درمو تمنیل جوړو چې څنګه کولی شو موږ تاسو د خپل د یوټیوب ویډیو لپاره تمنیل چې دی جوړ کړو نو د هر څه نمک خورا د نفت وحیل در سره رمکا چیر تا چینل کی نوی استه نو مهربانی کوری یوټیوب چینل در سره لازمی سبسکرایب کوری د دې لپاره د پکسل لیب اپلیکیشن د ډاونلوډ کولو طریقه ما مخ کې خودلې و اپ ما مخ چې د پکسل لیب اپلیکیشن ډاونلوډ کولو طریقه خودلې و چې څنګه پکسل لیب اپلیکیشن ډاونلوډ کوری شو دغه ویډیو د کچانی وی کتلې چینل ته دراش یو پکسل اپلیکیشن دی په دغه شان سره ډاونلوډ وی زیات ملګرو پښتنه کړي و چې تمیل څنګه جوړولې شو کله چې تاسو پکسل لیب اپلیکیشن خلاص کړه تاسو د پکسل لیب دغه سیراوړي عادل تماس د انګلیسي د خو تاسو سره پښتو باندې د پاسه هر څه ټول شایانه چې د پښتو نورې سیستم ټول یو ډول دی سې شو عادل لپاره تاسو غواړئ چې یو دغه تمنیل جوړ کړئ نو د لپاره به تاسو په 3 ډاټ باندې تاسو کلیک وکړئ دلته بره 3 ډاټ تاسو ښکارې به د 3 ډاټ باندې به تاسو کلیک وکړئ تاسو ته دروښه تر څو واضح طریقے سره تاسو په پوښتنه 3 ډاټ بار روزي په 3 ډاټ باندې به تاسو کلیک وکړئ عادلته به تاسو په ایمیج سایز باندې به تاسو کلیک ورته وکړئ ایمیج سایز په دې باندې کله تاسو کلیک وکړو د تاسو ما سره عدالت ایمیج سایز تاسو ته راوځي دا څه شی شو ایمیج سایز په دې باندې تاسو کلیک وکړئ عدالت به تاسو په کسٹمایز کسٹم باندې کلیک وکړئ په کسٹمایز کله کلیک وکړئ عدالت به تاسو یوټیوب چینل بنر ورته انتخاب کړئ چې کله یوټیوب چینل بنر ورته انتخاب کړ او کې باندې به تاسو کلیک وکړئ چې کله په او کې باندې تاسو کلیک وکړئ عدالت تاسو سره بره ادا غ ګلری علامه په دې ځای کې نه ګلری علامه ده نو په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ دا ګلری لمه نه په دې باندې تاسو کلیک وکړئ او تاسو به دلته فرام ګلری څخه تاسو به یو تصویر شاته بیک گراوند راوخلئ لکه شاته بیک گراوند ما سپین بیک گراوند ته انتخاب کړ کله چې تاسو یو بیک گراوند انتخاب کړئ لپاره و تاسو یو خپل تصویر هغه تصویر تاسو راوخلئ چې تاسو د هغه شاته بیک گراوند ختم کړئ کچا د کوم چا دا طریقه نه وځد چې څنګه کولای شي د ویډیو شاته بیک گراوند ختم کړو ان شاء الله په یوټیوب کې دغه ویډیو ما اپلوډ کړي د تاسو یو ګوره یوټیوب ته راشي چې څنګه کولای شي له تصویر څخه شاته صحه ختم کړو یا بیک گراوند تصویر بیک گراوند ختم کړو تاسو هغه ویډیو کتلای شئ ته بیا تاسو هغه ساحه ورته انتخاب هغه تصویر ورته انتخاب کړئ کوم تصویر بیک گراوند شاته بیک گراوند تاسو ختم کړی دی د شاته بیک گراوند د ختمولو طریقه ما په یوټیوب کې ویډیو شیر کړی تاسو ما چینل ته راشه هغه ویډیو ګورئ څنګه کولی شئ په یو کلیک سره د خپل د تصویر شاته بیک گراوند دی په همدارنګه په موبایل کې چې د تصویر شاته بیک گراوند دی چینج کړو سې شو تصویر شاته بیک گراوند ختم کړو اما ویډیو خې جوړه تاسو هغه ویډیو کتلای شئ چې کله تاسو داسې کړئ دلته تاسو سره دا تصویر داسې جوړ کړئ چې کله تاسو جوړ کړئ د دې لپاره تاسو یو شاته دیوال غونډې ورکړئ یا بس سټروک ورکړئ دلته به تاسو سټروک ته راشئ په پښتو کې ورته لیکل شوي دي چې دیوال سټروک باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته به تاسو یو سټروک ورکړئ شروع ورکوئ ګورئ چې چاته ډېر ښایسته ښکاري بیا تصویر ستاسو تمنیل بیا ډېر لوکس ښکاري چې کله تاسو مثلا دا تصویر جوړ کړئ تمنیل لپاره دلته به تاسو د څه په باره کې چې تاسو مثلا غواړئ هغه ویډیو جوړ کړئ نو دلته به تاسو د اپلیکیشن په باره کې غواړئ د فیسبوک په باره کې غواړئ د یوټیوب په باره کې غواړئ د یوټیوب چینل په باره کې غواړئ هر څه باره کې غواړئ هغه تصویر به تاسو راواخلئ مثلا د یوټیوب د پیسو ګټلو لپاره کې ویډیو دا نو زبل ته په داسې یو تامل جوړم دلته په تاسو په ټیک مار باندې کلیک وکړئ او تاسو به د دا راو تصویر وخت تاسو دغه تصویران چیرته پیدا کولای شئ ان شاء الله د دې باره کې هم تاسو ویډیو جوړ کوم تاسو هر ډول تصویران چیرته پیدا کولای شئ او د دې بیک گراوند څنګه ختمولای شو بیک گراوند ختمولو لپاره کې ما ویډیو اپلوډ کړی تاسو هغه وګورئ چې کله تاسو دا ورته انتخاب کړئ ته داسې تصویر مثلا د یوټیوب باره کې تاسو غواړئ ویډیو جوړ کړئ تاسو به دا ښه جوړ کړئ چې کله دا جوړ کړئ دلته به تاسو دې ځای کې به تاسو ټیکست ته راشئ په ټیکست کې کله تاسو کلیک وکړئ دلته په ټیکست تاسو راوخلئ په ټیکس کې به تاسو دلته په ایډیټ باندې کلیک وکړئ چې کوم په ایډیټ باندې کلیک وکړئ دلته به تاسو ټیکس راځي چې شو دا ټیکس به تاسو راکې نو ټیکس به تاسو دلته به تاسو یو ډول لیکل ورته وکړئ دلته ورته ولیکئ مثلا څنګه کولای شو له یوټیوب پیسې وګټو وګورئ سې شو هغه لیکل چې تاسو جوړوي تاسو جوړولای شئ سې شو عدالت تاسو ورته ولیکل په اوکي باندې تاسو کلیک وکړئ د دې سایز به تاسو داسې جوړ کړئ تر څو سي برابر راشي د دې ځینې به ونیسه ګوره دلته د یو سپین علامه ښکاري دلته بل ښکاري د دې څخه تاسو د دې سایز ډیرولای شئ چې هر ډول تاسو جوړوي سې شو تاسو څه ډول ښه ښکارا شو
دلته چې بیا بره تاسې راشئ دلته تاسې سره لیږي چې کلر تاسې دې ته څه ډول کلر کوئ، ما تور رنګونه ورکړه. دلته بیا په فونټ کې دې لپاره مختلف سټایلونه، د پښتو خط لپاره بیا مختلف سټایلونه دي. تاسې مختلف سټایلونو څخه ګټه اخیستلی شئ، چې له هر ډول سټایل څخه تاسې ګټه اخلئ تاسې اخیستلی شئ. نو دلته به زه یو سټایل ورته انتخابوم تر څو هغه سټایل سم راشي، برابر راشي. دلته سټایلونه زیات لیکل ګډوډ کیږي، نو زه یو برابر سټایل غواړم انتخاب کړم. مای پوینټ کې تاسې دلته خپل پوینټونه هم ورته اچولی شئ. زه یو برابر هر څه به برابر کوم سټایل. مثال په توګه، د مثال په توګه ما صرف دا لیکل واچول، دغه سټایل مې ورکړ. تاسې هر ډول سټایلونه ورکولی شئ. زه تاسې ته صرف طریقه درښیم چې هر ډول سټایل تاسې ورکوئ. صحیح شو، دلته تاسې سره فونټ کې مختلف فونټونه دي. صحیح شو، لیکل سټایل یعنی لیکل سټایل. دلته په سټایل کې یا په بولډ کې دلته موږ تاسې د خپل لیکل بولډ کولی شو. ګوره بولډ شو، صحیح شو، په ټیکمار باندې تاسې کوئ تاسې سره د لیکل بولډ شو. بلته بیکګراؤنډ کې شاته بیکګراؤنډ موږ تاسې ورکولی شو خپل تصویر دپاره. بیکګراؤنډ دلته په نیولی کلک کړئ او بیکګراؤنډ ورکولی شئ. بیکګراؤنډ د دې ځای څخه وښکته بره هر طرف ته تاسې وړلی شئ. په صحیح طریقې سره تاسې کولی شئ چې یو تمنیل جوړ کړئ په پکسلک کې. آسانه ده، ډیر آسانه ده، ډیر آسانه طریقه ده. او په آسانۍ سره تاسو یو تمنیل جوړولی شئ. دلته سټوک هم ورکولی شئ، خپلې لیکلو ته یو ډول دیوال ورکوئ. ګورئ لیکلو ته یو ډول شاته دیوال سټوک تاسې هم ورکولی شئ. خپلې لیکلو ته سټوک ورکړئ، سټوک هم ورکولی شئ. کلم سټوک ورک، شاډو هم ورکولی شئ. هر ډول لیکل چې تاسو کولی شئ. نو تاسو په دې طریقې سره تاسو کولی شئ چې یو ښه تمنیل جوړ کړئ. صحیح شو، دلته بیا تاسو په دې ځای کې کلیک وکړئ. دغه تمنیل به تاسو ځان سره په سیو ایمیج باندې کلیک کړئ. دلته تمنیل به تاسو ځان سره په ګیلری کې سیو کړئ. نو په دې هیله چې ویډیو مو را سره خوښه شوې، انشاءالله په راتلونکي ویډیو کې کار ته تراهم په لاس پارم.